بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یو ځل بیا تاسو ټولو ته خپل په چینل کې ښه راغلاست وایم. غواړم چې د دې وارې تاسو ته داسې شی در وښیم چې در مخه به تاسو ټول نه یاست په خبر. اوس مثال کې طور باندې یو چا یو شي ته کوډ ورلګولی او ستاسو هغه شی ضروري په کار وي چې هغه زه وګورم یا هغه زه خپل ټلیفون ته راواړوم یا یو بل داسې ضروریات چې زموږ په زندګي کې ورسره مخامخ کیږو. نو اوله وارې به زه تاسو ته مثال درکړم چې پر دا شي کوډ لګېدلی دی، زه هغه خلاصول غواړم. اوس مثال کې طور باندې دغه ګیلري باندې مطلب دا چیر چې زه تصویران دغه کوم پر دې باندې کوډ لګېدلی دی او زما بالکل دا کوډ زده نه دی. نو د دې دپاره به زه داسې کوم چې راځم به پلی سټور ته چې دا هیکومه، زه یا بیا کوشش کوم دی نه راځي. نو زه اوس دی هیکوم، اوس زه غواړم چې دا ګیلري خلاص شي. نو د دې دپاره به تاسو راځئ پلی سټور ته. پلی سټور ته چې رالاست د پلی سټور سره زموږ څه کار دی؟ پلی سټور کې زموږ دا کار دی کم شی چې موږ را ډاونلوډ کړی دی، مطلب دا ایپ لوک کم لوک چې دی را لګولی دی، کم کلب چې دا شان تور لګول کېږي هغه چې چا را ډاونلوډ کړی دی، موږ به خاص ام حتما هغه سرچوو. زه ورته وایم اوس ما دغه ایپ لوک سرچ کړی دی او را ډاونلوډ کړی مې دی. ایپ لوک دغه ما را ډاونلوډ کړی دی، هلته پروت دی، نو په ګیلري باندې ډکولی دی. اوس دلته تا ته یو آپشن درکوي چې د هغه په نامه باندې انسټایل دی. انسټایل به کوو موږ چې انسټایل باندې زه دا ایپ لوک خلاص ختمول غواړم. چې دی انسټایل سي یو څه انتظار به ورته وکړو چې دی لږ وخت واخلي، وروسته له وخت اخیستلو به بیا موږ ورسو چې آیا دا اوس دا زموږ یو تجربه یا دا کومه ویډیو چې ما جوړه کړې ده آیا دا سم رښتیا وایي او که نه وایي. نو دی هادی د انسټال سو. نو اوس به موږ راځو هغه خپل هدف ته چې اوس آیا هغه اوس خلاصولی سو که نه سو خلاصولی، که ما زما د ځان خبرې کول. نو راوسو ګیلري ته. ګیلري ته چې رالو هغه دی. اوس چې هر شی تاسو غواړئ هغه تاسو کتلی سئ، هغه تاسو خپل ځان ته را ډاونلوډولی سئ. نو دا مختصره ویډیو کې غواړم چې تاسو ته دا ویډیو خوښه شوې وي. زما ویډیو خامخا در سره لایک او سبسکرایب یې کړئ. هره ورځ زه ویډیو ریکارډوم، څوک یې نه لایکوي او سبسکرایبرز مې هم بیخي کم دي. ستاسو څه د هغه هیله لرم چې سبسکرایب یې کړئ او د هغه زما ویډیو شیر کړئ مخ ته. السلام علیکم.